dan dapat apa aja mungkin dia pagi mereka tidak kah suruh kah orang ada orang mana mak tam mana mak ada kata suruh ke zaman pasir ke zaman pekas kuzaru ko شهزاده ته زمنګ د خان حکم نه منی حکم خلق د خدای او د رسول منی دا خان په کلا کې شي ته وای نن نه بس دی دلته وی ننم خو شي ساتوره علاقہ زمارا پلار دا راجی کو دکې پیدا ټوټه علاقہ زمارا پلار او زمارا موږ اجازه نه بغیر د مرغې پر مشوره ته ما ته څه سوږي چاچاو چاچی مبارک شه نوکری مې له شو چاچی زه وس آزاد دے دو نمبر پیلونو له جوړ کا وسه خرڅولای شي بابا کدې خاوم کور کې مې یو چلګم جون دې پرې خو